اوس مونږ سره دې وخت کې عبدالوهاب دستي صاحب راغلی دی او د هغه نه مونږ انټرویو درلو د هغه د ژوند په باره کښې د هغه د شاعرۍ په باره کښې مونږ د هغه نه تپوسونه کوو چې دستي صاحب تاسو څنګه شاعر شوي یې او ستاسو څومره کتابونه چاپ دي یا تاسو سره چې کوم شاعران مخکې چې کوم وو هغه تاسو ته هغې نومونه به وایي چې یار ما سره دا پاتې شوی دا پاتې شوی ډېر کې ډېر شاعران داسې وو چې هغه وفات شوي دي د هغې په باره کښې او د ده شاعرۍ په باره کښې تاسو څنګه شاعر شوي یې عبدالوهاب دستي صاحب تاسو ته هرکلی وایو السلام علیکم چې تاسو راغلی تاسو دلته راغلی او قیمتي وخت هم ضایع کړو او مونږ سره تاسو چې کوم ډېرو خبرې اترې کوئ د دې په باره کښې دا به چې کوم ډېرو خلکو خلک ګوري تاسو داسې انټرویوز مونږ ستاسو نه اوس اخلو چې دا مطلب تاسو دستي صاحب څنګه شاعر شوی وی چې دا ما یو خوب لیدلو په خوب کښې یو بوډا سپین ګیري سړي یو کتاب په جولای کښې واچو او زما په سره یې لاس راښکو وي دا ستا امانت دی دا واخله زه راویښ شوم د هغې نه پس شاعر شوی یم او د الله تعالی مهرباني ده هڅه به نه کړو لیدلې نه یم او د دنیا په مخ ته څومره شاعران دي ما سره پاتې شوي دي کوم چې جمدي وو لکه اجمر خټک شه سمندر خان شه حمزا شینواری شه فدا متحر شه عبدالله نوخاری شه دا خلک ما سره تله راتله لی در شه دا ټول زما دوستان وو ما سره مناس پاس وو ټول وخت ما په شعر و شاعرۍ کښې تېر کړی دی او تقریباً د 22-23 کالونه وروسته زما شاعري په ریډیو څرګنده شوې ده او ریکارډونه مې شروع شوي دي چې د هر چا په آواز باندې زما سندرې دي دا یې څوک کار نه دی پاتې چې د هغه په آواز زما بدله یا چاربیته یا ترانه یا غزل یا سندره نشته دومره سندرې ما لیکلي دي توبه مې دي خدایه چې هغه د حد نه بار دي څلور نیم زره ریکارډه زما په ریډیو باندې دي او د پېن ساټ جنګ به ټولې ترانې زما دي شاهالدین نادر په کښې یوه نیمه د بل وه پېن ساټ جنګ کښې ترانې د قام لپاره ما لیکلي دي یا ګلنار بیګم محمد خان او کیشور سلطان هدایت الله نشر کولې او جنګ یې په هغې ګټلې او دغه ما د پښتو ژبې خدمت کړی دی د دې نه زیات او دوه اویا کتابونه زما د پښتو چاپ دي اوس دا کل منظرونه هم چاپ شو بازار ته راغی دې پس یو دیوان دی هغه هم چاپ کېږي زما زمانه یو کتاب دی هغه هم چاپ کېږي دا به اوس راځي انشاءالله تعالی ښه عبدالوهاب دستي صاحب تاسو چې کوم دی نو چاربیتې هم ډېرې زیاتې لیکلي دي ډېر مړه ته وي خو له تا له سر بېزېرې شي دا مشهورې چاربیتې دي احمد خان په آوازو پړی بل شو ستا زور سره په لیدو سره سترګې بړندې شي د تیرا په جړېدو سره ریډیو پاکستان نشر کېږي احمد خان په آواز مې ډېرې غزلې تا ته به خپلې ځوانې ښکلې ښکاري ما ته د تن د خورو سلې ښکاري داسې د نغمې په آواز ډېر زیات کېږي چې څه مې وي هغه په خوله پاتې شو ډېر مانونه مې پاړه پاتې شو داسې غزلې مې دي انشا باچا په آواز وخانده جانان ستا ته څه لګي او ستا د خندا د مینې ښه لګي دا ټول د هر چا په آواز زما ریکارډونه دي او د ګل په آواز مې ډېر ریکارډونه دي ښه بل یو غزل دی چې هغه په ریډیو مونږ ډېر زیات اورو د احمد خان په آواز دی چې ما ده کښې راځي نو د بل چا خبرې مه کوه او ما سره دغه ما لیکلې دي ښه زما غزل دي چونکې اکثر پرېښېدلې اکثر یې دا چې ستا نه که زما عبدالله پوښتنه وکړه چا تا نه که زما عبدالله پوښتنه وکړه چا نو خپل حالونه وایه خو زما خبرې مه کوه ما د تراځې نه د بل چا خبرې مه کوه دا کا سره پرېښې یو سر زما ورکړې وه هغه ته